سلام ستړي مشي وخت مو په خیر. اشرف شریفی هم تاسو ته د 4000 اساسي لغاتو په برخه کې نن د یونټ 10 د لسم یونټ څخه څو لغات چې د دې یونټ مربوط دي هغه تشریح کوو. له ټول نه مخکې خوشحالیږم چې تاسو زموږ چینل در سره د نورو ویډیوګانو لپاره سبسکرایب او همداشانته زموږ ویډیوګان در سره لایک او خوښي کړئ. زو درس شروع کوو. د درس په دې برخه کې مونږ تقریبا له پاسه 17 ویډیوګانې په 4000 لغاتو کې ډکې کړي دي. کولی شئ په راحتۍ سره زه لاندې لینک پرېږدم او هغه تر پایه وګورئ. زو درس شروع کوو. نمبر 1 benefit. benefit ویلی شي په انګلیش کې فایده، ګټه. نو هر هغه څه چې ګټه فایده ولري او هغه ته مو تاسو مثلا خپل د فایدې ته مو تاسو وایئ benefit. what is the benefit in it؟ مثال کې دا what is the benefit in it؟ وایي په دې کې څه فایده ده. مثلا ته وایې زه انګلیسي درس وایم دا کوم هغه کوم تا نه څوک پوښتنه کوي what is the benefit in it؟ په هغې کې څه ګټه ده. صحیح شو. نمبر 2 موږ تاسو لرو certain. certain ویلی شي مطمئن. صحیح شو، یقیني، باوري. نو certain مطمئن ته وایي I'm certain that I'll pass the exam. I'm certain زه مطمئن یم that I'll pass the exam چې زه به امتحان کې کامیاب شم، چې زه به امتحان پاس کړم یعنی کامیاب شم. نو پاس ویلی شي کامیابی ته. نمبر 3 chance. chance ویلی شي موقع، فرصت. صحیح شو، ته چاته چانس ورکوې، موقع، فرصت. I gave you a chance but you wasted it. I gave you a chance وی ما تا ته موقع درکړه but you wasted it اما تا هغه ضایع کړه. صحیح شو. I gave you a chance but you wasted it. ما تا ته چانس درکړه خو تا ضایع کړه. نمبر 4 effect. effect ویلی شي اثر کول، تاثیر کول. effect نه ښه effect. The medicine has a good effect on me. medicine په انګلیش کې وایي ته دوا ته وایي. صحیح شو. The medicine has a good effect on me. یعنی دوا په ما باندې ډیر ښه تاثیر وکړ. نمبر 5 essential. essential ویلی شي ډیر ضروري، اهم. The 4000 essential English words یعنی د انګلیسي 4000 ډیر ضروري او کارېدونکي لغات چې اوس مو تاسو لګیا او دا درس شروع کړم دا او مخکې روان پکې. The 4000 essential English words د انګلیسي 4000 تر ټولو اساسي لغات. Number 6 far. far لري، هر هغه څه چې له تا څخه لري وي هغه ته مو تاسو وایئ far. far لري. Our house is quite far from here. زمون کور له دې ځای څخه داسې په ښه اندازه موږ تاسو وایئ داسې ښایسته اندازه لرې ده. Our house is quite far from here. زمون کور یو څه اندازه له دې ځای څخه لرې ده. focus. focus ویلی شي تمرکز ته، توجه. صحیح شو. You should focus on your study. ته باید په خپل مطالعې دی توجه وکړي. You should focus on your study. study مطالعې ته وایي. Number 8 function. function ویلی شي د یو څیز کار، د یو څه کار. صحیح شو. اوس مثلا د برق د ګروپ فنکشن چې ده چې دا باید رڼا وکړي. د یو تلیفون فنکشن چې ده هغه کامره مثلا ولري، کامره کار وشي، انټرنیټ پکې کار وکړي، په هغه کې فلش ولګېږي، په هغه کې ته میسج وکړې، ته په هغه کې وایس کال وکړې او ویډیو کال وکړې. صحیح شو. نو فنکشن په خپله د یو څیز کار ته وایي، یو څه چې ډېر وظیفې او څه ترسره کوي ته فنکشن وایي. A smartphone has many functions. A smartphone یعنی معنا دا چې یو تلیفون has many functions هغه ډېر وظایف لري، ډېر وظایف لري. Number 9 dress. dress ویلی شي ګیا، واښه. صحیح شو. dress ګیا یا واښه. I need a sickle to cut the grass. I need a sickle وایي زه یو لور ته ضرورت لرم to cut the grass چې په هغه باندې واښه پرې کړم یعنې کټ کړم. نو ګرس ویلی شي وښو ته او سیکل وایي لور ته. نمبر 10 guard. guard دوه معنا لري. یو خو داسې حفاظت کول دي. صحیح شو. مثلا یو څوک تا ساتي، ساتنه دې کوي، دې ته هم ګارډ وایي. او یو خپل هغه کس
چې ستا حفاظت کوي هغه ته هم ګارډ وایي نو دغه خپله حفاظت کولو ته هم ګارډ وایي او هغه کس چې ستا ساتنه کوي هغه کس ته هم ګارډ ویلی شي صحیح شو مثلا د پلانکي سړي سره شپږ اووه ګارډه روان دي که نو دا معنا چې حافظین ورسره روان دي The police will guard us from any harm یعنی پولیس به له هر قسم ضررونو څخه مونږ وساتي The police will guard us پولیسان به مونږ وساتي from any harm د هر قسم ضرر نه Number 11 image ویلی شي عکس تصویر The image quality of this phone is very good د عکس کیفیت د دې تلیفون ډیر ښه دی یعنې د دې تلیفون د عکس کیفیت اخیستلو ډیر ښه ده The image quality of this phone is very good نو image عکس و quality ویلی شي چې شته کیفیت ته او فون سو very good ډیر ښه یعنې د دې تلیفون د عکس اخیستلو کیفیت بیخي ښه ده Number 12 immediate ویلی شي فوري زر صحیح شو I immediately called the police وای ما فورا پولیس ته زنګ وکړ Number 13 primary نه primary اهم لومړنی ضروري His primary goal is to earn money د هغه اهم هغه لومړنی هدف یې څه ده چې پیسې لاسته راوړي نو earn په انګلیش کې وایي چې شته EARN earn لاسته راوړل نو his primary goal is to earn money د هغه لومړی او اول هدف څه ده پیسې لاسته راوړل دی دوستانو دا د 10م یونټ څخه ټاکل شوي لغات په جملو کې کارونه که چیرې تاسو بیا هم مشکل لرئ کولی شئ لاندې کمنټ کې خپل نظریه شریک کړئ او که مشکل نه لرئ کافي ده چې تاسو په سبسکرایب کولو سره زموږ چینل ته لا رشد ورکړئ او دا ستاسو چینل دی کولی شئ همیشه پکې زده کړه وکړئ تر بل درس چې زه بیا حاضرېږم ټول په لوی مهربانه خدای سپارم تر بیا ښې چارې ښه وخت د خدای په امان